السلام علیکم برګرو، څنګه حال دی؟ خیر دی، امید لرم چې ټول به ښه انشاء الله. پرون عمران خان راغلی و چک درې د ملاکن یونیورسټۍ ته، هلته هم زما د دوو بلډنګونو ابتدا کړې ده او د سوات موټر وی ابتدا هم زما بخیال کړې ده. نو هغه چې نن په هسپتال کې ټیسټ کړی دی نو کرونا ټیسټ یې پازیټیو راغلی دی. نو تاسو ټولو ته دا درخواست دی چې احتیاط کوي او د کورونا مرهم زم تاسو ورور منصور خان امید لرم چې ټول برو جوړه انشاء الله. نو عمر رحمان چې کومې خبرې وکړې دغه خبرې دي زه پکې څه ووایم. خو پرون چې کوم د عمران خان راغلی و چک درې ته، سوات ته راغلی و ملک یونیورسټۍ ته، یو دوه ډپارټمنټ و د هغې ابتدا هم کړې ده او پته نه لږ چې سوات موټر وی ابتدا شوې ده او که نه. نو کیدیش چې شوې وي. نو هغه چې کوم دی ټیسټ پازیټیو راغلی بریکنګ نیوز کې مونږ اوس وکتو، نو کرونا ټیسټ چې کوم دی پازیټیو دی. نو تاسو ټول ته اپیل ده چې احتیاط کوئ او ماسک استعمالوئ او فاصله ساتئ، ګڼو مڼو جګونو ته مځئ. او امید لرم چې انشاءالله چې الله دې په خپل فضل باندې دا کرونا ده او قصد الله دې خدای ختمه کړي او چې خپل عبادت ښه خلق وکړي، په روژه کې خپل عبادت ښه ښکلی وکړي. الله نه به دعا کوو چې الله دې کرونا ختمه کړي په خپل فضل او خپل رحم سره، او حج عمره ښه په خپل دغه سره وشي چې لکه حج هم وشي عمرې هم وشي. نو ټول به دا دعا کوو انشاءالله چې الله دې دا کرونا ده او قرض الله دې ختمه کړي په خپل فضل او خپل رحم سره. نو ټول ځان خیال ساتئ. اوس مونږ یاد راکړئ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.